پاک فوج د سرحدونو حفاظت سره سره رستو پات علاقو پترکی هم پوره توجه ورکوي. باڑا لکڑ بابا کې د ایف سی سکول افتتاح شو. په دې هکله نور تفصیل ګورو زمونږ همکار جهانزیب افریدی په دې رپورٹ کې. د سرحدونو د ساتلو سره سره پاک فوج فرنٹیئر کور د ملک برستو پات علاقو کې د ترکې په کارونو کې هم پوره پوره حصہ اخلي. دا خبرې د باڑی لری پرتا علاقہ لکڑ بابا کے دا فرنٹیئر کور لیفٹنٹ کرنل محمد ریاض دا ایف سی سکول لکڑ بابا دا کلاولو په وخت اوکی. دا آئی جی ایف سی نارتھ میجر جنرل عدل یامین په خصوصی وینا دا باڑا رائفل کمانڈنٹ ندیم مشتاق پتاون شروع کړی شوی دی سکول کې به د علاقې ماشومانو ته د علم رڼاګانې ورکولې کیږي. په دې موقع لیفټنٹ کرنل محمد ریاض په علاقه کې دورانو کورونو سروې سره سره په ټولو ترقیاتی کارونو زر تر زره سرته در سوالو کو شنا به هم کوي. د علاقې خلکو د پاک فوج او فرنٹیئر کور شکریا ادا کا. په اخر کې په ماشومانو کې کاپیانی کتابونه قلم او پنسلونه هم تقسیم کړی شو. د کیمرامین عمر خان سره جهانزیب افریدی هم پښتو ون نیوز باڑا خیبر.